السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ دا خو موجود یو کومراٹ کی زمو سر سمرګری ولال دی دوی سرم خبری کو او دی تاثرات سے دی او دی تعلق تکم زی سر دوی سوال وغانی السلام علیکم وعلیکم السلام خو امیر صاحب څنګه لې خیر دی تاسو خو یو خیر دی شکر دی تاسو نام جی ما دانش جی او تاسو تعلق مونږ نه ثوابای جی ماشاءالله ثوابای نه کومراٹ څنګه دی صحیح احساسات مو سی دی ډیر مزیدار ځای دی وخت نه ولیدل چته ورو دې لاغلی لکه ډیر کولې ځای دی لک دلاری مسله شته دی دی خو شیرینګل نه دی خو دلاری مسله شته شیرینګل نه دی خو چې کوم نن لکه دلاری مسله ده نور ډیر مزدار ځای دی او د موسم بارے کې څه خیال دی دا باران شو اوس بیا نری پشم دی یا نری پشم دی موسم خیخ دی او یو جهان مننه نو زه په ګانو علي السلام علیکم رو وعلیکم السلام بھائی تاسو نوم محمد نی صاحب ابتاباد نارو ابتاباد نه ماشاءالله استاد علاقه په خپل دومره خپل علاقه تاسو دې باره کې معلومات اورې دي ډېر خاصه دي ویډیو غان ارسم کتلی ها نو مجبورې کړو را دي صحیح د الارم مسک لگا خراب او موږ خو تقریبا واپسی کول موږ داسې و دغه ها خو بیا چیرې تر اور سي دغه ټول د تکاوټ سره جوړ اغه ارسه سړی نه ير شي ها وا ماشاءالله ډېر خاصه دي نور څه شعرې پوټرې سنگینګ سره څه شوق شته نه سنگینګ سم دومره شوق نشته دي ها او صحیح یو جهان مننه دا خو زم سره نور رونم دي او دام د بل بای سره مرګری دي ثوابین راغلی دي او ډیر لنګ سفر السلام علیکم بای جان خی تاسو نام جی منم ابتاب دي خجی ماشاء او راغلی ثوابین ماشاء الله نو سوال غواړی دی موسم باره کې موسم خو خو له خیر سره ماشاء الله آیا مرګرو ته ویل غواړی چې راشي کوم راټو کنه او راځي چې چکر دی راولې کې او خو زه به سره یو چې فور بای فور گاڑی یاره فور بای فور مو هم موټر سایکل مو هم خپل وس مطابق سره سایکل چې 125 کم اس کمی 70 نه 70 نه 70 ته نه راځي 125 ولا خدي نور مسافر ته بس میسج ورکړو ټول ته دوا سلام او قبول منظور کړي یو جهان باندې ډیر مهرباني سلام